الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا او خوشحالي د پاک ربنه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د سرور کائنات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحتونه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم دو ویشتم نصیحت دا دی چې تاسو په ایمان کې اخلاص پیدا کړئ. کلم چې د الله رب العزت په وحدانیت باندې اقرار وکړ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسالت مو اومنه، نو په خپل دې ایمان کې تاسو اخلاص پیدا کړئ. حضرت معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه یمن ته ولیږدم، نو ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې ای د الله رسوله ما ته یو نصیحت وکړه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته ویلې اخلص فی دینک یکفیک العمل القلیل، په خپل دین کې اخلاص پیدا که نو لږ عمل هم تا ته بس دی، ځکه ډیر کم عمل چې په هغه کې اخلاص وي هغه د الله لپاره وي انسان الله ته نږدې کوي، او ډیر لوی عمل چې په هغه کې اخلاص نه وي په هغه کې د الله رضا نه وي هغه د الله لپاره نه وي نو هغه انسان د الله نه نورم لري کوي. نو قدر منو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، هر عبادت چې تاسو کوئ په هغه کې اخلاص پیدا کړئ، خاص له الله لپاره یې وکړئ. که تاسو روژه نیسئ، که تاسو لمنځونه کوئ، همدارنګه که نفلي عبادتونه کوئ، د ستاسو یوازینی مقصد دی په هغه کې صرف د الله رضا وي، چې الله درنه راضي شي، نو بیا څه مشکل مسلمان لپاره پاتې شي. همدارنګه حضرت صوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلي چې رسول الله به فرمایل توبا للمخلصین اولئک مصابیح الهدى تنجلی عنهم کل فتنه الظلما. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به فرمایل مخلصینو ته دی مبارک وي، دا هغه خلک دي چې د هدایت ډیوې دي، په دوی سره هره توره فتنه ښکاره ښکاره کیږي، یعنی هغه تورې فتنې چې پرتې دي کله چې مخلصین لاړ شي هلته هغه تورې فتنې به الله له هغه ځای نه پورته کوي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه الا السحر. ډیر روجداران دي چې د هغو د روجې نه دې لپاره کوم ثواب نشته الا الجوع مګر چې ګېډه یې وږې ده، ځکه هغه په خپل عمل کې اخلاص نه لري، د روجې آداب نه مراتوي. همدارنګه رسول الله وایي ډیر داسې کسان دي چې هغوی به ټوله شپه رڼا کوي په عبادت باندې، خو هغوی لپاره کوم اجر و ثواب نشته الا سحر مګر دا چې هغوی بې خوبه دي ستړي دي، ځکه چې هغو کې اخلاص نشته، هغوی کې صداقت نشته، هغوی د خپل عمل د الله لپاره نه کوي بلکې هغوی په خپل عمل کې ریا ته ځای ورکړی. او په کوم عمل کې چې اخلاص نه وي، کوم عمل چې د الله رضا لپاره نه وي، هغه د الله رب العزت په دربار کې منظور نه دی، هغه مردود دی. ځکه حضرت ابو اسامه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل ان الله عز وجل لا يقبل من العمل الا ما كان خالصا ابتغي به وجهه. بشک الله رب العزت له اخلاص پرته هیڅ عمل نه قبلوي، او یوازې هغه عمل قبلوي چې یوازې د الله رب العزت د رضا لپاره وي. نو قدر منو اوریدونکو، که لږ عمل هم کوئ، تاسې په هغه کې د الله رب العزت رضا ته ځای ورکړئ، یعنی یوازینی هدف دې ستاسو د الله رضا وي.
زمان زنی ورونه ول په مکی مکرمه کې هغوی به د ورځې څلور پنځه عمرې کولې، حتی د زنو نه به فرضي جمعې په حرم شریف کې پاتې وي. او چې کله به اتاقونو ته راغلل، یو بل ته به ویلې چې تا څو عمرې راوړي او ما څو عمرې راوړي، تا څو توافونه کړي او ما څو توافونه کړي. زما توصیه هغو ته دا وه چې تاسو صرف په ورځ کې یو طواف وکئ، په اخلاص یې وکړئ. د هغه لسو عمرونه شل عمرونه چې په ورځ کې کوئ، چې په هغه کې ستاسو نوم او ریا وي، دا یو طواف ډیر بهتره دی. ځکه د مسلم حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله د ستاسو جسمونو تم نه ګوري، الله رب العزت د ستاسو صورتونو تم نه ګوري، الله ستاسو مالونو تم نه ګوري، بل ينظر الی قلوبکم، الله ستاسو زړه ته ګوري، ستاسو زړونو ته ګوري، چې آیا ستاسو په زړه کې اخلاص شته که نشته، ستاسو په زړونو کې د الله رضا پرته ده او که نه ده پرته. اوچته ځواني، ښه صورت او ډیر مال الله څخه هیڅ کم ارزښت نه لري، بس الله ستاسو زړونو ته ګوري چې آیا هغه عمل چې ته کوې په دې کې د اخلاص شته او که نه شته. نو راشئ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحت ومنو چې هغه موږ ته وایي چې تاسو په خپلو عملونو او په خپلو ایمان کې اخلاص ته ځای ورکړئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درویشتم نصیحت هغه دا دی چې د یو حاجت پر وخت دا عمل کوي. هغه عمل به اوس رسول الله موږ ته بیانوي، په حدیثو کې بیان شوی. حضرت عبدالله ابن اوفا رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې الله او یا بنده ته کوم ضرورت لري، هغه ته پکار ده چې ښه اودس وکړي، او د اودس نه وروسته دوه رکعته لمونځ وکړي، بیا د الله رب العزت حمد و ثنا ووایي، د هغه نه وروسته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ووایي، او د هغه نه وروسته دا دعا ووایي، الله رب العزت به یې هغه مشکل ورته حل کړي. هغه دعا دا ده: لا اله الا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين، اسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل اسم، لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك ردا إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. رواه الترمذي. الله برتا بالهيت معبود نشتا، هغا حليم أو سخي ذات داي، الله پاک داي، دلوي عرش رب داي، ټولې ستاینې الله لره دي چې د ټولې نړۍ پالونکی دی. ای الله، زه له ستا د رحمت او مغفرت اسباب غواړم، د هرې نیکی ګټې او د هرې ګناه سلامتی غواړم. زما ټولې ګناه یې وبخښه، ټول سختي ټولې سختي راڅخه لرې کړه، زما هغو اړتیاوو ته چې تر پرې خوښ یې ځانګړې پاملرنه وکړه، او ته چې تر هر چا رحم کوونکی ذات یې. تاسو ته هم قدرمنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، کوم مشکل پیښ وي، ډیر په اخلاص سره اودس وکړئ، راشئ په مانځه ودرېږئ، دوه رکعته لمانځه نه وروسته د الله حمد و ثنا بیان کړئ، د هغه نه وروسته په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ووایئ، او دغه دعا چې ما تاسو ته ولوستله دا دعا ولولئ، الله ربالعزت به ستاسو مشکل درته حل کړي. که ستاسو مشکل بنده ته وي او که ستاسو مشکل الله ته وي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څلېرویشتم نصیحت هغه دا دی چې د نفس له فتنو ځان وساتئ. حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل درې کسان داسې دي چې الله رب العزت به هغوی سره د قیامت په ورځ خبرې هم نه کوي، الله رب العزت به هغوی ته په نظر د رحمتم نه ګوري، او الله رب العزت به دوی د ګناهونو هم نه پاکوي، او دوی لپاره به سخت عذاب وي. صحابه و کرام وویلي چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دا خبره موږ واورېدله، نو موږ پوښتنه وکړه چې خابو و خسرو من هم یا رسول الله، دوی خو هلاک شول، دوی خو تباه شول، دا څوک دي؟ ای د الله رسوله، چې د آخرت په ورځ به الله ورسره خبرې هم نه کوي، الله به په نظر د رحمت هم ورته نه ګوري، الله به یې پاکوي هم نه، او دوی لپاره به سخت عذاب وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي
چې په دیو کې اولنی کس مسبل دی. مسبل هغه چا ته ویل کیږي چې هغه د کبر او د غرور د وجې نه د خپل پایڅې د خپلو بجلکو او د خپلو پړکیو نه ښکته پرېږدي، په ځانګړې توګه په مانځه کې. ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی چې الله رب العزت د مسبل مونځ نه قبلوي. دا د نفس فتنه ده چې تا په کبر و غرور کې اچوي چې د کبر د وجې نه د خپل پایڅې را ښکته کړي او د خپلو بجلکو نه ښکته وي. البته دا زموږ د ورونو دپاره نه، د خویندو دپاره. دویم کس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم معرفي کوي هغه منان ښیي. منان هغه څوک دی چې چا سره یې څه احسان کړي وي، څه نیکۍ یې کړي وي، او په هغه ځای کې هغه ته د هغه یادونه کوي، په هغه باندې د خپل احسان اچوي. دا هم د نفس فتنه ده. عمل باید الله رضا لپاره وي. هر هغه چا سره چې تا په یو مشکل کې مرسته وکړه، د هغه اجر و ثواب د الله نه غواړه. چا سره دې چې کومک کړی، په هغه باندې خپل احسان ما چوه. او دریم کس هغه دی چې هغه په خپل مال باندې د دروغو قسم خوري. یو کتاب یې راوړی خپل دکان ته په لس روپۍ باندې، چې کله هغه ته اخیستونکی یا مشتری راشي نو هغه ته وایي چې قسم په خدای دا کتاب ما په دولس روپۍ باندې اخیستی دی. دا د نفس فتنه ده چې د مال محبت د دې په زړه کې واچوه تر څو چې دې ته اړ شي چې په خپل مال باندې د دروغو قسم وخوري. نو دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نصیحت دی موږ ته چې تاسې د نفس له فتنو څخه ځان وساتئ. هغه شی چې تاسې په فتنو کې اچوئ د هغې نه تاسو اجتناب وکړئ. په ځانګړې توګه دغه درې کسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې موږ ته بیان کړل، باید د هغه نه په جدي توګه باندې موږ ځانونه وساتو. همدارنګه حضرت جابر بن عبدالله انصاری د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل ځان له ظلمه وساتئ، ځکه چې ظلم د قیامت په ورځ ستوري تیاری وي. له بخله ځان وساتئ، ځکه بخل تر تاسو وړاندې خلک هلاک کړل. همدې بخل هغوی دې ته چمتو کړل چې د خلکو وینې توی کړي او حرام شوي شیان حلال وګڼي. همدارنګه حضرت جندب رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمایل څوک چې د بل عیب ښکاره کړي الله رب العزت به د ده عیب ښکاره کړي، او څوک چې ریا وکړي الله به هم له ده سره هغسې معامله وکړي. که د عیب ښکاره کول دي، که ریا کول دي، همدارنګه که بخل او که ظلم دي، دا ټول د نفس فتنې دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته دا نصیحت کوي چې تاسو د نفس د فتنو نه ځانونه وساتئ. نو که غواړئ قدرمنو اوریدونکو چې د دنیا او د آخرت ژوند هم ښایسته وي، راشئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نصیحتونو ته ډیر په خلاص غوږ باندې غوږ کیدئ، تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او آخرت موږ ته نصیب کړي. نور به هم واورو، خود یې ویده مې. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 25 نصیحت. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وایي چې تاسې د سورة اخلاص ډیر زیات تلاوت کوئ. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې تاسو د سورة بقرې آخري آیتونه ډیر لولئ. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. آمن الرسول نواخل تر أين آخر پوري. رسول الله ويش دغا آياتنا تاسي دير ولي. هم دارنگا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي تاسو آيات الكرسي دهار فرز منزو رستا أو دخوب وخكل ولي. حضرت معاذ رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویل چا چې پوره لس وارې قل هو الله وویله، نو الله رب العزت به هغه ته په جنت کې یوه ماڼۍ جوړوي. چا چې لس وارې
و اخلاص سره د زړه نه سوره اخلاص یعنی قل هو الله ولستله الله رب العزت به هغه ته په جنت کې یوه ماڼۍ جوړوي. عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه وفرمایل اید الله رسوله بیا خو به نو زموږ ماڼۍ په جنت کې ډېرې زیاتې وي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې الله رب العزت ډېروونکی او پاک دی، دا د بنده په لاس کې نه دی، هغه الله درکوي او الله رب العزت سکا د هیچې کمښت نشته. همدارنګه حضرت ابو ذر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل ان الله ختم سورة البقره بآیتین اعطانیهما من كنزه الذي تحت العرش فتعلموهن وعلموهن نساءكم وأبناءكم فإنهما صلاة وقرآن ودعاء. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې الله رب العزت ما ته د سورة بقره ورستنی آیتونه تر عرش لاندې خزانه څخه راکړي دي، نو هغه زده کړئ او خپلو ماشومانو او میرمنو ته یې ورزده کړئ، ځکه چې دا هم قرآن دی او هم لمونځ دی او هم دعا ده. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت دی. د دې پر ځای چې د ستاسې اولادونه او ستاسې ښځې کینی شپې د خپل وقت په یو عبث شي باندې تیر کړي، یا نن ورځ د سریالونو په کتلو باندې تیر کړي، کینوی هغوی ته د سورة بقرې آخري درې آیتونه ور یاد کړئ، یا دوه آیتونه هغو ته یاد کړئ، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د آیتونه الله رب العزت ما ته د هغې خزانې نه راکړي چې هغه د عرش لاندې دي، نو خپله یې یاد کړئ، د خپلو ښځو ته یې وروښئ او د خپلو اولادونو ته یې وروښئ، ځکه هم دا مونځ دی، هم قرآن دی او هم دعا ده. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسې آیت الکرسی ولئ، ځکه د آیت الکرسی د لوستونکي او د جنت ترمنځ صرف مرګ حائل دی. هغه څوک چې تل لپاره د فرض مانځنه وروسته آیت الکرسی لولي، چې کله مري په خپل قبر کې به د جنت نښې نښانې او برکات ویني. او رسول الله فرمایي څوک چې آیت الکرسی شپې لولي، الله رب العزت به هغه د شیطان نه ساتي. بخاری د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه یو لوی حدیث را نقل کړی. هغه فرمایي حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په هغه مال باندې پیرهدار ودرولم چې هغه د زکات مالونه وراټول شوي ول. نو شپې یو سړی راغی او د دغه مالونو نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زه پې مقرر کړی وم ساتونکی د دین اغلا کوله، نو هغه کس ما ونیو او دا مې ورته ویلي چې زه تا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیایم. هغه راته ډېرې زاري وکړې او دا یې راته ویلي چې ضرورت لرم، ماشومان هم لرم او ډېر مجبور یم، ما پرېږده بیا به دا کار نه کوم. هغه کس ما خوشې سهار رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راغلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلي چې د شپې بندي دې څه کړه. ما ورته ویلي اید الله رسوله، هغه د ځان او د ماشومانو اړتیاوې راته بیان کړې، زما په هغه باندې زړه وسوځېده او خوشې مې کړ. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم راته ویلي نه، هغه تا ته دروغ ویلي دي، هغه به ډېر ژر بیرته راشي. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي زه په دې باوري شوم چې هغه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم له وینا سره سم هرومرو بیرته راځي او د دې ځای نه به غلا کوي. زه بیا دلته ویښ ولاړ وم چې بیا دغه کس راغی، د شیانو په خوړلو یې شروع وکړه او د ځان سره یې هم ټولول چې ویسي. هغه ما بیا ونیوه او دا مې ورته ویلي چې زه به دې دا وار رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخامخ ورولم. هغه بیا راته زاریانې شروع کړې، راته ویلې چې ما خوشې کړه، مجبور یم، ماشومان هم لرم، بل وار به زه نه راځم. ابو هریره فرمایي چې زما بیا پې زړه وسوځېد، خوشې مې کړه. سهار بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغلم. رسول الله راته ویل ای ابو هریره، د تېرې شپې بندي دې څه کړه؟
ما رسول الله ته ویلي هغه د خپل ځان او ماشومانو د ضرورت یادونه وکړه، زما په هغه باندې زړه وسوځېده او خوشې مې که. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته ویلي، نه هغه تا ته دروغ ویلي دي، بیا به راشي. ابوهریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه په دریم وار پیره ولاړ وم چې هغه کس بیا راغی او د خوراکي توکو په وړلو باندې شروع وکړه، هغه ما ونیوه او ورته مې ویلې دا ځل به د هرومرو رسول الله ته ورولم، دا دریام او وروستنی وار دی. خو څو وارې تا ویلې چې زه به بیا نه راځم، خو ته بیا راغلې. هغه کس بیا راته ویلې، ابوهریره فرمایي، ما خوشې کړه زه به داسې کلمې در وښیم چې د هغو په وسیله به الله ربالعزت تا ته ګټه ورسوي. ابوهریره فرمایي چې ما ورته ویلې هغه کومې کلمې دي؟ هغه راته ویل، کله چې ته خپلې بسترې ته ورشي نو آیت الکرسی ووایه، د الله رب العزت لخوا به یو ساتونکی درته وټاکل شي، تر سهاره به دې د شیطان نه وساتي، شیطان به تا ته نه نږدې کیږي. ابوهریره وایي چې دا سړی ما خوشې کړ. سهار چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم مجلس ته راغلم، رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته ویلې چې د شپې بندي دې څه شو؟ ما ویلې اې د الله رسوله، هغه له خپل ګمان سره سم ما ته یو څو کلمې راوښودلې چې د هغو په ذریعه به الله ربالعزت ما ته ګټه رسوي. رسول الله راته ویل هغه کومې کلمې دي؟ ما وویل چې هغه ما ته وویل، کله چې ته ویده کیږئ نو ته آیت الکرسی لوله، الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ده كلمات ما تروح دل. او دایره ته ویلې چې په دې سره به الله رب العزت تا ته یو ساتونکی مقرر کړي او تر سهاره به هیڅکله شیطان درته رانه شي. نو رسول اکرم وفرمایل، هغه تا ته رښتیا ویلي خو په خپله دروغجن دی. بیا رسول الله راته ویلې، ای ابوهریره، آیا ته پوهیږې چې دا درې شپې له چا سره ته خبرې کوي او څوک نیسې؟ ما ویلې نه. رسول الله راته ویلې هغه شیطان و. نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نصیحت هم دی چې تاسو که آیت الکرسی ولولئ، الله رب العزت به تر سهاره پورې تاسو د شیطان د حملاتو نه ساتي او په حفظ و امان کې به تاسو ژوند کوئ. نو راشي قدرمنو اوریدونکو، چې ډېر په خلاصو غوږونو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نصیحتونو ته غوږ شو او وایورو، په دې کې به زموږ د دنیا او د آخرت کامیابي وي. نو قدرمنو اوریدونکو، دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.